په ضلع بونیر مرکزی بازار سواړی کې د هرې هفتې په ورځ یو غټه میله لګي چې د ضلع بونیر په شمول د نورو ضلعو نه هم خلک دې میلې ته د شیانو د خرڅ او د اغستو دپاره راځي، خو ولې اوس د کرونا او د مینګایۍ له وجې د دې میلې هغه مزه نشته او غریب عوام پریشانه په نظر راځي. یاره خلک خو میلې ته راځي خو مطلب دا د خرید نشته دی جی، ډیره زیاته مینګایۍ ده او څه خو چې دی جی پروس کال چې د کرونا راغلی ده نو میلې خو چې دی تباه دی جی، میلو کې چې دی نو مطلب ہے بس صفا دی نه دی، ډیره زیاته چې دی کرونا سره حالات خراب شوي دي او څه چې دی په دې حکومت کې دومره زیاته مینګایۍ ده خلک که سرام والی نه تش تور ځي. سو موږ راغلو جی سو سامان ته خوړل کېږي خو هغه سې نه شو چې ته ګورو نو مہنگائی جی او عمران خان تا ٹھوڑو تا دا زمون درخواست حکومت تا چھ بھئی دیکھی لگا ارزانی رہ والی چھ غریش پھلی تا آسانی جوڑا شی میلے خو چونکہ موسم چرے دا گرم شو او سب ملک خالات مہنگائی چرا اگر ڈیر زیادہ تھا میلی چری نو آغا باغی نسبت بانی ڈیر زیادہ کمزوری شوی ری کم سوداگرو چھ دبار و ضلعوں ناراضی داغوئی دا شکایت چرا گرانی ڈیر شوی دا نو بدائے واجہ بانی چرے نو خرید و پروخ چرے اگر ڈیر کم کی موجودہ حکومت لا پکار دی چې د خوراک سکاک شیان ارزان کی چې غریب اولس تا ریلیف ملو شي چې د بازارونو او د میلو هغه رونق واپس راشي. د کیمرمین راحت علی سره سجاد علی، امید ٹی وی، بونیر.